بسم الله الرحمن الرحیم زه قائد کمال زمانی دې اس پی هډ کوارټر ټرافیک زمان تعینات هم زه زما اداره کې او د ټول ټرافیک پولیس پشاور د راخې ټول عالم اسلام ته د اخترو مبارکي ده. زه ڈی ایس پی عبدالرشید ٹریفک ہیڈ کوارٹر زمان طرف ٹول مسلمان ہوتا ورکوٹ اختر مبارک. ڈی ایس پی ایجوکیشن شازی شاہد دا سٹی ٹریفک پولیس دا طرف نا ٹول عالم اسلام تا ٹول مسلمان تا ورکوٹ اختر ڈے ڈے مبارک. السلام علیکم دا سٹی ٹریفک پولیس دا طرف نا ٹول مسلمانانو تا خصوصا مسافر او خیندرونو تا وڑو کے اختر ڈیر ڈیر مبارک.